human beings possess a pair of kidneys. پہله خبره خدا شو چې په هیومن انسانانو کې pair of kidneys دي. pair مطلب دا دی چې دوه. صحیح شو؟ جوړه kidneys دي پکې. They are present below the diaphragm in the abdominal cavity. دا چې کوم دا diaphragm تا ته ما ویلي دلته هغه پرده وي. مال چې حلال کې او لرې ترې وباسي او شاته یو پرده شانې دغه ته وایي diaphragm. نو دا چې دا کومه abdominal cavity دا abdominal د خېټې دا پدې کې below the abdominal د دې نه لاندې دا abdominal cavity دا کنه دې نه لاندې اوس دې ځکه دا صحیح شو دا لاندې دا دې ځکه kidneys on the sides of vertebral column اوس دا kidneys دوه kidneys او د vertebral column یو سرتم یو بل سرتم وي دې سرتم یو ده او دې سرتم یو منځ کې د vertebral column دی صحیح شو they are attached to the dorsal body wall اچھا دا چې دا کوم body wall دی شاته دا صحیح شو دې سره attached دلته صحیح شو the right kidney is slightly lower and smaller than the left one اوس چې دا کومه خی ګرده ده وای دا سلایټلی لوور دا لږه شانې لاندې دا ګرده چې کومه ده خی دا لږه لاندې دي ځای کې او دا ګسه کډنی چې کومه ده لږه برئ صحیح شو سلایټلی مطلب لږه شانې and smaller than the left one او دا خی چې کوم رائټ کډنی ده دا لږه وړه وي او لږه لاندې وي او دا ګسه چې کوم د کډنی دا لګه غټه می ولګه بره می اوس د دې شیپ څنګه دی کډنی از ا ډارک براون اینڈ بین شیپ organ دا د بین په شکل کې دی بین څه ته وی لوبیا صحیح شو لوبیا په شکل کې دی او دا ډارک براون ده صحیح شو یو خو براونی کنه یو ډارک براونی یس صحیح شو خړی خو هغه تور شانې خړی صحیح شو having a concave and a convex side اوس د دې یو ساید concave یوي convex دا اوس convex side دی convex او دا کوم ساید دی concave صحیح شو لکه څنګه چې دا mirror یا د glassy the concave side of the kidney is towards the vertebral column اوس دا ساید چې کوم دی دا concave side دا vertebral column طرف ته مطلب دا چې دا د سلګي دي دا vertebral column شو او دا concave side دی طرف ته دا په سي اٹیچ دي د سینې چې دا طرف دی خو نه صحیح شو دا دی ان kidney is enclosed in a tissue called the renal capsule اوس دا په یو ټیشو کې په یو پرده کې بند ای دا کډنی هغه د سوي renal capsule صحیح شو on the concave side of the kidney اوس په دې concave side باندې څه چلی there is a depression called the hilus it is the point where the renal artery enters the kidney and where the renal vein and ureter leave the country the kidney دلته څه چلی دا ده دا هایلس شانی دا ډایګرام شانی شکل شانی صحیح شو مطلب دا چې سره تاو شوی شانی صحیح شو او دلته څه چلی دا د یینې رګونه دې ته ننوتي او راوتي میتي صحیح شو رینل وین چې کوم دی دا تیروتی او دا چې روزي به دلته یوریټر سره ملاو شي لاندې صحیح شو دا یې یوریټر ته صحیح شو او رینل الټری چې کوم دا انټرز دا ور دنه کیږي ځکه چې الټری چې کوم دا وینه صفا وینه وړي نو صفا وینه دې ته چې راځي نو په الټری باندې راځي او چې واپس تیوزي نو په وین باندې تیوزي A longitudinal section of the kidney shows that it consists of two regions. اوس کله چې موږ دا داسې مثلا په منځ کې کټ کو کنو به یو سیټ د یو ګورو دنه
نو د دې دوه سیکشن دی د کډنی صحیح شو د اوټر ریجن از کارډ رینل کارټکس دا کم بارنه طرف چې دی دا بارنه لکه د اندواني چې کټ کی کنه نو ترازه د سیتو ګورنو لاندې سپینواله ترازه او دا بره سرواله نو سپینواله ګل چا پیره دي نو دین دا سپینواله شان چې کوم دی دا اوټر سایډ دی ته سوې رینل کارټکس دا دی صحیح شو whereas the inner region is called the renal medulla او دا دنه چې کوم ریجن دی کومه علاقه دا کوم ځای دی دي ته وی medulla renal medulla medulla یو په دغه کې می دماغ کې می صحیح شو دلته medulla دا خو دې د renal medulla renal وی د کډنی دا اصل کې renal صحیح شو دا د کډنی medulla دا there are many cone shaped areas in renal medulla اوس په renal medulla کې داسې کورونه شانې shapes وي شکلونه وي دا صحیح شو the base اچھا called the renal pyramids دې ته سوې renal pyramid د څه شکل ته وایي د څه شکل دی داسې چې لاندې ځای دغه یې داسې شکل دې ته سوې renal pyramids ته وایي احرام مصر مصر کې چې غټ بارې مارې جوړ کړي احرام مصر داسې The base of each pyramid faces the renal cortex while its tip is in a cavity called the renal pelvis. اوس د دې pyramid چې دا کم بیس دی دا کم لاندې بیس دی بنیاد دی faces the renal cortex دا renal cortex سره لګېدلی کاپی دې شته پن مطلب دا پایرامید چې کوم دی پایرامید شکلونه یې په دې کې که نه صحیح شو دې کې چې دا کم پایرامید شکلونه دي په دې کې څه چلي په دې کې داسې پایرامید شکلونه دي صحیح شو نو اوس د دې پایرامید چې دا کم بیس دی دې ته وایي بیس دې ته څه وایي بیس دا بیس یې کوم طرف ته وي دا بیس یې دې طرف ته وي که نه او دا ټپ یې چې کوم دی دا سر دی دننه طرف ته وي دا ټپونه دې طرف ته دی او دا بیس یې دې طرف ته دی نو بیس یې چې کوم دی دا کوم طرف ته دی دا رینل کارټکس طرف ته دی او دا بیس یې دا ټپ یې چې کوم دی دا کوم طرف ته دی دا ټپ از ان renal pelvis دې ته څه وایي pelvis دې طرف renal pelvis صحیح شو دا دی renal pelvis صحیح شو the pelvis extends to the outside of the kidney اوس دا pelvis چې کوم دی وایي دا دې خوا سره غځېدلی شاني outside دې ځای پورې صحیح شو دې ځای نه دا کوم ځای پورې راغځېدلی outside the kidney and forms the ureter او دا څه جوړ کړي دلته ureter جوړ کړي او پیپ شانې جوړ کړي دې کې به ایکسکریشن کیږي دا کم فاضل مادي چې کوم دي ایکسکریټری سیستم چې کوم دی هغه کې ویسٹ مټیریل راځي پکې صحیح شو the functional units of the kidney are called nephron اوس لکه چې څنګه د دماغو یا د برین چې کوم فنکشن یونټ دی هغې ته څه وایي نیوران او د کډنی چې کوم فنکشن یونټ دی هغې ته څه وایي نیفران صحیح شو او د ارګینزم چې کوم فنکشن یونټ دی هغې ته څه وایي سیل صحیح شو دا هم سیلز وي ښه there are more than 1 million nephron 1 million نه زیات نیپران وي 1 million څومره وي 10 लाख 10 लाख صحیح شو 1 million نه لسو لکو نه زیات نیپران وي په یو کډنی کې نیپران مخکې روان دی صحیح شو A nephron consists of 2 parts. اوس د نیپران چې کوم دی 2 parts دي صحیح شو یو ته وي د رینل کارپسکل
او بل ته وایي د رینل ټیوبیول. صحیح شو. یو ته وایي رینل کارپسکل دا، یو ته وایي رینل ټیوبیول دا ټیوبیول دی دا. صحیح شو. دا بیل دی او دا بیل دی. صحیح شو. په دې رینل کارپسکل کې څه راځي؟ ګلومیرولس، باومنس کیپسول او ارټریول. او په دې رینل ټیوبیول کې څه راځي؟ لوپ اف هنلې، ډیسټل کنولیټډ ټیوبیول او پروکسیمل کنولیټډ ټیوبیول. صحیح شو. اوس رینل کارپسکل موږ راځو. اټ از د فرست پارت اف د نیفران. دا فرست پارت د نیفران and is composed of glomerulus. صحیح شو. and Bowman capsule. صحیح شو. دا Bowman capsule دی او دا دنه کې glomerulus دی. The glomerulus is a network of capillaries. Glomerulus دا څه شي؟ دا capillaries دی، یو جال شانې دی. صحیح شو. while the Bowman capsule is a cup shaped structure او دا cup shaped structure دی. cup شانې دی، پیاله شانې دی. اوس رینل ټیوبیول لمنګ راځو. it is a long tube. دا یو اوږد ټیوب دی. صحیح شو. پیپ شانې دی. and is called proximal convoluted tubule. او دې ته څه وایي؟ proximal convoluted tubule. the middle part is U shape. اوس دا کوم ګوره دای سر دی کنه، دا دې ځنه سټارټ شوی دی کنه. صحیح شو. او دا دای منځ دی، منځ او دای اخیره سر دی. نو دا ګوره the middle part is U shape. the middle part U shape دی کنه. صحیح شو. and is called the loop of Henle. او دې ته څه وایي؟ loop of Henle ته وایي. دا ایندا ہے دا نوم یې طریقه لري. the last part is again convoluted and is called distal convoluted tubule. او دې ته څه وایي؟ distal دا اخیری پارت دی، دا واپس دی خو راغلی، دا اخیری ځای دی. دې ته وایي distal convoluted tubule. صحیح شو. The distal convoluted tubules of many nephron are opens in a single collecting duct. او دا به څه چلو شي؟ دا ټول راجمع شي دلته، بل نیپران د هغې پیپ هم راشي دلته، دې څه شي بل نیپران د هغې هم راشي دلته، بلې د هغې هم دلته، ټول چې دا کنولیټډ ټیوبیولونه چې راجمع شي دا ټول دلته دا غټ چې کوم د کلیکټینګ ډکټ جوړ شي. صحیح شو. بیا دا کلیکټینګ ډکټ چې کوم دی خو بار ته راوځي داسې ټولو نیپران وغیره یوځای شي، په لکونو نیپران دی ټول واړه واړه ټیوبیول دا واړه واړه را یوځای شي او دا غټ ته جوړ یو نیپران. صحیح شو. دا دی سټرکچر اف نیپران. دا څه شي؟ دا بیسیک فنکشنل اینڈ سټرکچرل یونټ دی د کډنی. او په یو کډنی کې میلیون نیورون. یس دا ریډ چې کوم دی ریډ کنه ګوره دا وینه راشي دلته دا وینه تاویږي نو دا جال شانې دی، دا فلټر دی اصل کې فلټر. دا کډنی چې کوم ده کنه دا فلټر دی ستا په دې بدن کې، ستا خوراک فلټر کوي دا. صحیح شو. دا فلټر لګېدلی دی دلته تاو شي پروسیسز وشي نو کم چې ویسٹ میټیریل هغه ترې لاندې دی خوا راشي یا اوبه زیاتي نو هغه ترې راشي دی خوا. صحیح شو. او باقي اینه چې کوم د واپس دی خو په دې ځای باندې راشي دلته واپس ځي. نو دا ویسٹ میټیریل په دې کې راروان نه سي دا دی خو راوځي بس دا نه پران دې کې نور سخت نشته. No,